kaydı. İnnellezine kafarû sevâbun aleyhim e anzertahum amlem tunzirhum la yu'minûne khatamallahu ala kulubihim ve ala semaihim ve ala absuarim gışavetun ve lehum azabun azîmâ ve minen nâsime yekûlu âmennâ billâhi. Dediğine cenab da münafıkânu da gî zikr şuruş. İnce ayetunu ki de muhlis müminanı zikru. Do ayetunu ki de halisu kafiranı zikru. Osmak ki diğer ayetunu ki de halku bayan de. Ki de se maslahat ya da se dabav ya da yeri de vajinay. İslam pe cebu humanalu. Magal da zlanay namanalu. Da se halku ta da şeriat pe istilaki münafık veli. منافقين ده منافق جمع منافق ستوى أي يعترف بلسانه بالإيمان ويقر به تبجوه عن بإيمان إقرارك وينكره بقلبه ويصبح على حال ويمسي على ويصبح على حال ويمسي على غيرها سبب يو حالتك أو ما خانق بل حالتك فوشكت دا اصطلاح کی دیتو او پا لغت کی نفاق نفاق ستوی لکی وطلو توی ازار الخیر و اصرار الشر توی و نفاق نفاق نوی نفاق سرم توی ستوی دا خوی پا بیت اللہ شریف تبوزی مالت ذي خوالي كري النفق منا دمنا سرن سرن من فسرن اللي كري سا نفق منا أي منا تمنا دمنا نفق سرن نذي منافق منافق ذكوي جدا موزيكا نكخذ جدا دلت بيتا سر بيخرب الخواتر خا د منافقانو صفتونه د قرآن مجید په مدني سورتونو کې نازل شوي دي ځکه مکه مکرمه کې نفاق نه و ښه بلکې هلته خو داسې خلق و چې په ظاهر کې په بیه د کفارو د زور او د غلبې له وجې نه د ایمان اظهار نه شو کولی او په حقیقت کې به مؤمنان البته کله داسې وي چې ټول صورت خو مکي وي خو سبا دې حصه په کې مدني وي نو په هغه حصه کې د منافقانو ذکر راتلی شي. ای ګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم چې مدینې منورې ته هجرت وکړو هلته انصار دوه ډلې وي یو ته اوس وي او بل ته خزرج وي. په جاهلیت کې دوی د بوتانو عبادت کو د عربو په شان باندې او د یهودیانو هم درې قبیلې وي یو ته بنو قینقا وي یو ته بنو نذیر وي او یو ته بنو قریظه وي. د بنو قینقا او د بنو نذیر د خزرج او د بنو قریظه د اوس سره دوستانه تعلقات ګوره د بنو قینقا او د بنی نذیر د خزرج سره او د بنی قریظه د اوس سره دوستانه تعلقات. ته داسې فرض کړه چې دا بنو دا یهود چې وو دا داسې میا ملا ډله وه سوا میا ملا ډله وه او دا به خزرج او اوس دا پښتانه وو نو د دې بنو قینقا او بنو نذیرو د دوی د پښتنو د حضرت قبیلې سره ډله وه. پښتنو ورته زاسې د دغه نه ویم تا د پوهې دپاره پښتانه نه وو عربي ویل او د بنی قریظه د اوس قبیلې سره دوستانه تعلقات د اوس او حضرت ځینې خوشقسمتو ایمانونه راوړل. و یهودیانو که هم عبدالله ابن سلام غندست لگو کسانو
اسلام قبول تر دغه وخته پورې لا هم نفاق نه و ځکه چې مؤمنانو دپاره لا داسې شان و شوکت نه و چې یره ترنه اوښېدلې خو هر کله چې د بدر عظیمو شان واقعه پېښه شوه د بدر واقعه پېښه شوه په هغې کې اسلام او الاسلام ته ډېر لوی غلبه حاصله شوه عزت ورکړی شو نو عبدالله ابن ابی ابن سلول چې د حضرت قبیلې نه و او د رسول د رسول الله صلی الله علیه وسلم د راتلو نه وړاندې فیصله کړې وه خلکو چې ده ته د اوس او حضرت د دواړو قبیلو مشري ورکړي رئیس یې وګرځئ مشر یې وګرځئ اليهود ارادوا ان يعصبوه دوی دا اراده وکړه چې ده ته پټکې له به مشري ورپسر کړي دا خبر نه شروع وه چې دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکې معظمې نه مدینې منورې ته تشریف راوړو نو چې مره وخېږي بیا خلک ستوري ګوري ډېوې بلی نو بیا د ده ډېوه خړه شوه او د ده د مشرۍ اراده هغه پاتې شوه نو د ده په زړه کې یو بغز پیدا شو او یو حسد پیدا شو د بدر غزا کې چې مسلمانانو ته غلبه حاصله شوه نو ده هم داسې پټ غونته کې اسلام قبول کړه او بیا د اسلام خلاف سازشونه شروع کړله نفاق د ده قضیه نه شروع پوه شې ګره منافق دوه قسمه دی ښه یو ته منافق اعتقادي وایي چې عقیده یې خرابه وي په ظاهره کلمه وایي خو په باطن کې مدعی د کفر وي هغه په باره کې وایي چې ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار دا اعتقادي کافر یعنی دویم قسم منافق هغه دی چې د عقیدې په لحاظ خو مسلمان وي او د اسلام ټولې بنیادي عقیدې خو د زړه نه مني خو عمل یې عمل د منافقان وي یعنې د منافقانو چې کوم عادتونه وي بعضې کارونه یې هغه د کیښه دا ته منافق ویلی شي خو عملي منافق دی کافر نه دی نو د دې دنه بیان د منافقانو کېږي او د هغې پوره تفصیل سره بیان کېږي دې لپاره چې خلک ترنه ځان وساتي او د دوی د غلطو کارونو نه دوی بچ شي مسلمانان ومن الناس من يقول او بعض د خلقنا ارسوك دي يقول چه واي دوي آمنا بالله منغ ايمان دوله دي پا الله پاك بانده وباليوم الاخر او پورد دي آخرت بانده وما هم بمؤمنين او حال داده چه نبي دي ايمان داره ايمان والا ندي پخلی چگی وی آمنا بالله مانگه ایمان دو ولی دی پا اللہ پاک باندی و بلی و ملاخر دی ماندی و سوال سوال داری چه دی یهودونو خو اکثریت دی منافقان اکثریت دی یهودونو منافقان اکثر دی چانو دی یهودونو خوش اگر نو د یهودو خدا عقیده چې آمنا بالله و بالیوم الاخر ټیک وکړه یهودیانو خو په الله باندې ایمان وکړه د آخرت باندې هم څه وایي
ایمان اخرت منلو الله منلو نبیسن اللہ ویوما هم بی مؤمنین بی مؤمنان لدی ودی سوال پوشوی ودی سوال نبا جواب داسیو کی چی ایمان آغا ندی معتبر چی وصلی زان لفخپلو وی چی ما ایمان رو لی ایمان آغا معتبر دی چی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در تعلیمات مطابق ایمان قبول کی وشگر ایمان آغا معتبر دی چی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در تعلیمات مطابق ایمان قبول کی ندی ایمان باللہ وی او ایمان بالرسول او ایمان باللہ وی او ایمان بالیوم الاخرت وی او دا دوی ایمان بالرسول نو نو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا تعلیمات مطابق ایمان نو نو دا دوی دا ایمان کلا ایمان شو دا شکلکا چی ایمان ندر آولی خواہ نو ذکر اللہ تعالی دا دوی پاکی ویما هم بی مؤمنین دوی ایمان ندر آولی کدی دیر آوازو نکی چه منگا ایمانو نقبل کری دیو منگا ایمان داری خوچه سو پوری ایمان در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در تعلیمات مطابق نی گرزولی نا پوری در دوی در ایمان قبول ندی عند اللہ نو ما هم بی مؤمنین زکوی یخادعون اللہ دی دو کور کوی اللہ لرا یخادعون اللہ دو کور کوی اللہ لرا والذین آمنو او دو کور کوی دی ایمان والاو تا وما یخدعون الا انفسهم او دو کور کوی دی مگر خپل ځانونو تا وما یشعرون پویگی ندی خاجی اللہ تا دوکی ورکول سمت لب دی دی دوکا ورکوی اللہ لرا یعنی دوی دم دی منافقانو چکم طریقہ اختیار کری دا چی پظاہر کی دا ایمان او دا اسلام دعوی کی او پا باطن کی انکار و مخالفت کری او دا خیال کئی چه پا ظاہر ہے کہ دا ایمان پا دعوی سر با دوی دا مومنان و دا طرفنا دا جنگ جگڑو او سزا او تکلیف رسولنا او محفوظ شی او مومنان تا چکمی دنیاوی فیدے حسلی لکا اموال غنیمت شو یا نور مادی فیدے شولی پاگی طولو کی با دوی دا مسلمانان سر شریک زکر چه پا ظاہر که خودی دا مسلمان دو ایمان دعوه کری دا کنا یعنی دا دوی مطلب دا چه منگ دا دعوه دا ایمان اکو نو دو پیده با منتاسیلی یو خوبا دا مومنان دا شر پساد نبک دا ضرار نبک ای بای دا دا مومنان دوله دویم دا چه دا بار نسانوال غنیمت رازی، فیده رازی، مواد رازی نو اگه موادو که بور سر منگم شریک منتبه ملاوی گه اگه مواد دا دوی جان و مال بلکه دا عام و مومنان و دا مال و جان پشان محفوش دا داس ما مرده لکه چه دوی اللہ تا او مومنان تا دوکه ورکه پخپل خیال که بظاہر که دوی دوکه ورکه چاہتا دید معامله داسی دا ورکول نیشی خدا معامله داسی دا لکه چه دوی دوکه ورکه چاہتا اللہ دا مومنان تا دارنگی دا اللہ تعالی دا طرف نخبر پیغمبر او مومنان تا دا حکم و هدایت ورکولی چه دا منافقانو با دا ظاہری ایمان و اسلام قبول کلی او دوی دا سمسلحتون و دا خاطر او دا مسلمانو دست مسلمان در مسلحتون در خاطر پسر در مسلمانان کسکی و شمار که
او د مال او ځان حفاظت او دنیاي فائدې دا ورته ورکړه. یعنې د الله د طرف نه دا وینا ده. دوی خو وایي چې موږ معامله ده الله سره د دوکې وکړو. اولکه یخادعون الله والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون. دوی دا وایي او بل طرف ته الله تعالی مؤمنانو ته چې شمارې کړې ځان سره مؤمنان پښتو متل دی وایي خر پلار کا او مطلب پې بس شمارې کړې شمارې کړې ډله خو به درله درنه کړي که نه که نور مسلمین جلوس کښې خو به درسره روځي که نه جلسه به درله درنه کړي جلوس به درله درون کړي او کله کله به څه پیدې هم درله درکړي کار به هم تې وایي نو دوی ویګنې موږ دوکه ورکړه الله لره او یخادعون الله وهو خادعهم الله دوی له دوکه ورکوي اوره که نه الله وایي کار تې وایي او د دوی دا محنت هېڅکې شمار نه دی هېڅکې شمار نه دی پښتو متل دی هر یوې ښځې ویل چې دغه مې دغه وشلېدو ښه م رانه چا ونه وي هرې که نه وایي دغه مې دغه وشلېدو ښه م رانه چا ونه وي نو بس ټیک ده منډې تړلې دي م وایي خدمتونه دي م کوي غذاګانو کې دي م ځي هرې که نه او منځګزار به دي اوبه راوړي او هر څه دې کوي او شمېر نه دي پسې کښې هسې په ظاهر کښې شمېر دي په حقیقت کښې نه دي شمېر ښه په آخرت کښې به دوی د دوزخ د ټولو لاندې طبقه کښې وي او دغهرنګې د مؤمنانو د طرف نه دوی سره دا معامله اختیارو چې د الله تعالی په حکم یې دوی د خپلو ځانونو سره د مؤمنانو په ډله کښې شمېر کړل او د مؤمنانو احکام یې پرې جاري کړل دا معامله هم داسې ده لکه چې دوی له یې دوکه ورکړه لکه چې په ظاهره کښې خو یې دوی د مؤمنانو نه حساب کړل که نه خو په حقیقت او په اصل کښې دوی مؤمنان نه دي نو د منافقانو د الله تعالی دواړو د طرف نه مخادعه په اعتبار د ظاهري شکل او صورت او معاملې سره ده یخادعون الله خادع یخادع مخادعتن باب د مفاعلې دی نو مفاعله خو شرکت د جانبینو نه وایي دلته سوال دا وي چې د دوی د طرف نه خو دوکه وه خو د الله د طرف نه د مؤمنانو د طرف نه به څنګه دوکه شي د دې یو جواب داسې دی چې دا ما درته وکړو چې جناب دلته کې دا مخادعه محمول ده په ظاهري شکل باندې نو ظاهري شکل د دوی د طرف نه هم دوکه وه او په ظاهري شکل کښې د الله د طرف نه هم دوی سره څه ده وایي دوکه ده نو دا محمول ده په ظاهري شکل صورت باندې یو دویم دا دی دویمه خبره دا ده چې دا لپس د یخادعونه به محمول کړو په تجرید باندې په څه باندې په تجرید باندې یعنې دا به خالي تجرید څه ته وایي خلوو اللفظ عن بعض معناه چې لپس خالي کړي د بعضې معنا نو دې کښې خو یخادعونه کښې بعد مفاعلې دی خو یخدعونه په معنا باندې به کړي بعد مفاعلې نه به یې واړو دغه ته دا څه ورته وایي مجردو ته یخدعونه به شي ښه او یا داسې وکړه چې دا عبارت د عربۍ د قیدې مطابق محمول دی په حذف د مضاف باندې یخادعون رسول الله والذین آمنوا د الله او د الله د رسول سره او د ایمان والو سره دوی دوکه کوي وما یخدعون الا انفسهم نو ګوره یو جواب مخکې وشو چې دلته کښې مراد حقیقي دوکه او فریب نه دی بلکې دا مراد دی چې دا معامله د دوکې ده
یعنی پظاہر شکل و صورت کی دادو کہ کاری دا با مدوین جواب دا سوشو چدا عبارت محمول لی پس باندے فتجرید باندے درین جواب دا سوشو چدا عبارت محمول لی پا حضب دا مزاب باندے پوشکر او بعض علماء دا بھی لیدی چھے اللہ تعالیٰ ذکر دلتا محض دا تحسین دا پارا شوی اصل کی غرض او مقصود دا چھے دا منافقان دا مومنان سر دوکا کئی پوشکر سلورم جا سلورم شکی زم سل پینزم جواب دا سیده چه دا دی دا جهالت پا خیال کول دا خبر دی جاهلان دی بگنه اللام دوکه کی مدام مانا شو چه دوی دا یخادعون الله فی زامهم دا خبر گمان مطابق دی دوکه ورکول اللہ لرا قیل مانا یخادعون الله فی زامهم لأنهم یظنون ان الله مما یصح خداعه پوی شرکت دا سوشو پینزو جوابونو می توکل خواه بار حال شپگم جواب دا سده بعد مفاعلی ده اونور دانی که آگلی و او یخادعهم نداره چه یخادعون الله دی دوکه که دا اللہ سرا او اللہ بجزا دوکی ورکی اللہ اجازی خداعهم اللہ بدیتا دا سزا ورکی دا دوکی ورکول سزا ورکی پوش بے وما اخدرونا او پل حقیقت دی دوکن ورکی اللہ ان اسوم مگر دخل زانون تا اللہ عالم الغیب دی والشہادت دی اغتا دوکن ملاوی نور کول کی خودی زان وقتی طور دو ککی زانا وقتی طور دو ککی چلو ای کار سرین دو ککر خارت او سرین تلو کنا پی خورت نو آبان دی چی سرین دا سرین برا چت چا کتل دی بیلدنگ یو خاری پیدا خانم خلق چالا کن ما خاری ورطه چه دید گریوان نیونیم ره سون چطه ده کتل دورته ما خواتم چطه کتل رو بسا ترو پیشه با ترو پی رو بسا ترو پی تیوانی وزی چه کور تراغی خلقو ته تاسو وای چې خاریان نه دوکه کیږي څنګه مې دله دوکه کړ ما دولسم چت ته کتل او هغه ته مې چې اتم ته مې کتل نو دولس روپۍ کېدې ما اته روپۍ مې ولا ورکړې نو دې پوهېدنه چې زه هم دې دوکه کړې خدای دې خوار نه کړی خو هېڅ هم نه کړې دې دوکه کړې کنه یو سړی ډاکټر نه ورای ټی بی ده اوره که سخت بیمار دی پخوا ټی بی سخته بیماري وه اوس خو نه ډاکټر ورته وایي څه تکلیف یې هېڅ تکلیف نشته ټوخی کې نه خلاص کې راځي نه سینہ دی بندی گی نا عرف چاگوی دی پنا پکی جواب ورکے نا ڈاکٹر اللہ خود جوڑ دے جوڑ دے میرے بس دے لار سے اس دوئی نشتہ دا جوڑ دے دے چے بار رو دی نو خلق توائی تو خیم کوما او سینہ من بندی گی خراج کی مرادی خو ڈاکٹر ته مې وی چې نه راځي ډاکټر نه مې دوکه ورکړه که نه ډاکټر نه مې دوکه ورکړه که نه نو ټول خلک ورته چې بې وقوفه ځان نه دې دوکه ورکړه
دده په نتیجه که استاده چه تبا مرشه نو دا وما اخدرونا دی دو کنور کئی الا ان پسوم هر خبر زاننو تا پویگی نه پده بانده پده بانده نه پویگی چه منگا زان دو ککو علاک اللہ شعورون خالی فی قلوبهم مرضون فزرون زدوی کی بیماری دا فزادهم اللہ مرضان چار کل دوی علاج ونکد قرآن مجید پا آیات نوان دے او دخده دا حکمونو پا غیر علاج ونکد نزادهم اللہ مرضان اللہ پا زیاد کدوی را پا مرض کے مرض اگا حالت تویلی شی چی بدن تا عارضی او بدن د خپل اعتدال اعتدال او برابر حالت نه وباس او کمزوري او کله کله مرګ ته ورسوي خو د دې اطلاق مجازن په هغه نفساني عوارض هم کیږي چې نفسونو ته عارضیږي لکه جهل شو حسد شو خرابي د عقیدې شوه نو لکه څرنګه چې د بدن مرض بدن د خپل برابر مناسب حالت نه وباسي او په مزه مزه یې حرکت ترته بوزي او بدن ودې او ترقۍ ته نه ورکوي نو دغرنګې نفساني عوارض هم مانع ګرځېږي د حصول د فضایلو او مرتبونه او په مزه مزه انسان ابدي حرکت ترته بوزي تباه او بربادي کړي پوه شېګر نو منافقان د نفسانی خواهشاتو په ډېر خراب حالت کې مبتلا وو جهالت حسد کفر بدعقیدګي د دوی د بدن په رګ رګ کې پرته وه د حضور صلی الله علیه وسلم ورځ په ورځ مقبولیت او د مؤمنانو زیادت د دوی د ریاست سرداری او مشرۍ د ختمېدلو ذریعه وه نو په دې دوی په زړونو کې ډېر زیات درد او تکلیف موندلو دوی ډېر په تکلیف دي په کار خو دا وه چې د قرآن مجید غوندې عظیم الشان کتاب باندې دوی د خپلو زړونو د بیمارو علاج کړی وی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم مؤمنانو او د قرآن مجید او د دین اسلام سره حسد او عناد او د دوی نه نفرت هغې پرېښی وی مگر دوی د قرآن مجید په ذریعه د خپلو زړونو د بیمارو علاج ونه کړو بلکې د قرآن مجید چې د دوی د زړونو علاج د هغې سره عناد او مقابله شروع فزادهم الله مرضا الله پاک هم د دوی بیماری زیاته کړله او دا حقیقت دی چې څوک د خپلې بیمارۍ دپاره د یو ماهر او قابل طبیب ډاکټر طرف ته رجوع نه کوي او دا هغه تجویز شوي دوایي نه استعمالي بلکې د هغه دوایي سره او د هغه ډاکټر سره او د هغه ډاکټر په علاج چې څوک جوړ شوي د هغه ټولو سره دښمني وي او دوایي سره نه هم دښمني ده اورې که زما یو رشته دار هغه چې دوایي به مله راوړم داسې و شاته اورې نه یې خوړل نو څه به جوړ شي چې څو چا د دوایي سره دښمني وي او هغه ډاکټر چې چا د دوایي تجویز کړی هغه سره دښمني وي او د هغه ډاکټر په دوایي چې څوک جوړ شوي دي مؤمنه هغې سره دښمني وي نو اوس دا راته ووایه چې د دې کس سوا د تباهیو د حلاکت نه بله لار شته دا خو تباه او برباد دی پوه شوې که نه ولهم عذاب الیم او د دوی دپاره دردناک عذاب دی بما کانو یکذبون په سبب د دې چې دوی دروغ وایي دروغ د کفر سبب نه دی خو چې دروغ د انکار سبب شي او په دې وجه باندې دوی انکار کوي نو دا بیا ډېر خطرناک شی دی ښه د فساد او اصلاح معنی د منافقانو د فساد مختلفې طریقې په مختلفو آیاتونو کې چې د دوی د فساد څه طریقې وي دا ما ډېر تفصیل سره په خپل تفصیل کې بیان کړی او ښه پوره
آیاتونه مې هر ځای نه راغونډ کړي دي. پوه شې که نه؟ بیا یې څوک وګورئ. فی قلوب مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب الیم. د دوی لپاره دردناک عذاب دی. بما كانوا يكذبون واذا قيل لهم لا تفسدوا او كانت ويلشي دويتا دي منافقان تويلشي لا تفسدوا فساد مكوي في الارض بز مكاكي بغار ما بيدا كوي وراني مكوي بترك الشرائع شرك شريط فريق دي قالوا ديواري انما نحن مصلحون بے شک منگ خو اصلاح را وستن کیو منافقان تا چی ویلی شی تی گور فساد مکوی شریعت نافذ کے دا اللہ قانون نافذ کے و دے بانی بستا سرو گرا شی ملا سے وی وہ سولیر بد حالت دے دا خلق بو بیرتو دا پسی را پس نو من خودی دا پارو چی دا خلقو نیز کی اصلاح را ولی دغه امریکا هم خپه کیږي، برتانیا هم خپه کیږي، مونږ وایو چې ټول خپه نشي. مونږ وایو چې ټول خپه نشي او ټول خوشحاله. اورې که نه؟ نو خرابه ښځه او نارینه ټول یاران خوشحاله ساتل، نو ځان یې بغرۍ که په خلکو باندې. اورې که نه؟ نو چې دوی ځان خوشحاله، امریکا هم خوشحاله ساتي او برتانیا هم خوشحاله ساتي او بی دین او کافر او ټول خوشاله ساتي مزان به بغرۍ کې په خلکو باندې وژږه همدا وجه ده بغرۍ یې کړل که نه ځکه نه څه چلوپ شو څه چلو شو تاس نشو اوسوی اپرېشنې کوه پلانکې کوه ډینګرۍ کوه په اپرېشنو نه کېږي عام خلک به مړه کوي او ستاسو چې کوم هدف دی ټارګټ دی هغې ته هغې ته رسېدی نه شي په ښه لاره کېن اورې که نه غول به درنه وباسي پرېږدیم نه ښه غول به درنه وباسي غول یو سړی و که نه هغه به په کټ کې متیازې کول نو ښځې ورته وی چې خدای دې غر کړه دوی سړی په کټ کې متیازې کوي هغې ورته وی خدای دې غر که تا کې زه څه وکړمه چې اوده شم شیطان راته راشي وایي چې دا ډېران دې متیازې وکړه زه یې وکړم چې راپاڅمه کټ نه نو وایي دا شیطان دې خدای غر کړي تا ته چېرته د دولت ځای نه ښایي ورته ورته پوس وکړه چې دولت ځای درته وښایي که نه وایي ښه نو دې شپې له اوده شو د خوب په حالت کې چې څه زړېل د کي او څه سوچ یي نو مهغه راځي وته شیطان ورته راغی وایي دا ډېران دې متیازې وکړه هغه ورته شیطان ډېران به کېږي خو دا ورته چې ته د دولت ځای راته وښایه نشته هغه راځه یو بینک دې بوته په خوب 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 علم دی که نه بینک دې بوته چې بینک دې بوته نو ورندر نه کړه ودا دولت راجمع نو دراغون که بورای تدا کرو پا شای روان چه دیر روان شو اپس من دروازه بنده و دراغوتو زینه شیطان رو تیپ دی دیوال و خیجه برا نو دی چه دیوال تا ختم نو دی که بیده بینگ اگه سوکیدار را گوش خوب دی ناغا دی دخبین اونو خکت را او ده بان زور کو شهده ده او توی ده شیطان چه ده ده نوز بلنگی نخلاسه که ده برا پی غولو کن او ره کن نده ده پت والی ده برا ده پی غولو کن چه سار را پاس چه ده اوز بیشتره ده غولو لکن اخه ده او تخده ده خرکم مخی ولی تشمی تایلی کنی نم خود ده بیشتره ده غولو نرکن کنی وی تا دی خدای غر که کی تا وی چه شیطان نه دولت غواره نو ما تی دولت غوسته نو دغه شان کاره چې د امریکې نه دولت غواره غول به درنه خلاصی پرېږدیم نه
او دا قستاسو قلب پتاسو واپس خوری ارکن تاز دزان تلیر دیا تم شویده خواه مصفوری میویده منگه روغ راگه مذاکرات کو مذاکرات کو و مذاکراتو بروغ راول روح مذاکراتو رازی و مذاکراتی پا اخلاص بانی او چی دو کور که چی سره و یه رزا دو کور کم او چی دو کور که نو باده بانی روحی نشیرات لیخا خوی چگن و ایزا قیل لهم لا تفسدو کرا چی ویلی شدویتا چی فساد مکوی تاسو پز مکا که قال وایدو انما نحن مسلحونا بے شک خبر داد بلن دا کلمت حسرن حسر کلمت خبر داد بلن دا چه بے شک منگا اصلاح کون کیو رو غراوستون کیو اللہ وینا دا سنا دا الا انہم هم المفسدون خبردار وارے تاسو اے الا وارے طول را به داشت غوگون او چت کرد نیخو دیگه او پسیس بلا خبر اکی و خواب دی دالو سپیکری نوی دالو سپیکری نوی نو و دی کسو که با دا نگاره والا یو اعلان کاؤ ناغا با پدار روان و نگاره به اوالا اوالا بیابیر طول سر وارایی خلق بدا کو گنو چت کرده چه سو ڈپٹی کمیشنر سے پیسہ نہ کرے دا چه سبان بدا پیک سو چوان شوی خبر بے وارے دا دا علا اگر طور سر وارے ہر پی تنبیح دے وارے وہ گنو چت کے انہم بے شک دا خلق چی دی هم المفسد هم دی مفسدان امسا ام دوی مفسدان دی فسادیان دی ولیکن لا اشعرونا لیکن نپویگی دا فساد و دا صلاح پمینس کے فرق نشی کولے دا فساد و دا صلاح پمینس کے فرق نشی کولے قدی نپویگی و اذا قیل لهم او بل خباست دالی چکلو ویلی شدویتا آمنو ایمانو نرولی صدقو کما آمن الناسو کما صدق الناسو الصحابتو رضوان اللہ علیہم اجمعین لکا سرنگی چه صحابو ایمان رولی دی داسی ایمان رولی تصدقو که من قلب و لسان پا جمع و پذر بانده دوار بانده تصدیقو که نو قالو دیوائی پا خپلو که مخامخ و مومنان تنشی ویده کنی غلب و لو برسی او رکن مومن تا و مخامخ درسی وی برابر بیچی دا خپلو که بیا وی قالو وائی دوی انؤمنو انو صدقو آیا من تصدقو کو کما آمن السفهاءو لکه سرنگی چه تصدق کرده دی بی وقوفو آلی ایمان تسوی بی وقوفو سنگ بی وقوف مرا خوی و خبره کرده بس باقی ولار دینا باقی ولار دنیا پرست دنیا دا پرست خو یو بنیاد ولاړ دی زمونږ خو بنیاد شته مونږ په هغې ولاړ یو تاسو راته خپل بنیاد وښایست ستاسو څه بنیاد بې بنیاده خلکو ستاسو څه بنیاد شته او ای دا انتها پسند دی انتها پسند دې ته وایي چې خپل الله واحد لا شریک ګڼي وما يؤمن أكثرهم إلا بالله إلا وهم مشركون سبحان الله إيمان لغي وسراء شركم كي
نو ایدا نورم سدی کنا سخود نو دا مومنان دی پا اللہ بانی کلا مشرکان او خپل رسول پیغمبر گلی او پیغمبر دا خپل زان جان قربانی ورکی دا انتها پسندی دا خپل قرآن کتاب دا اللہ گلی او پیغمبر خپل مال جان قربانی دا سدی انتها پسندی دا خپل مور تا سپین پریگی پر امور محفوظ ساتی دا سری وای انتها پسندی دا خپل خور تا سپین پریگی دا غیر حفاظت که دا سری وای خپل خدا دا خپل زان دا پر ساتی بل سوکو تا نپریگی دا سری نوائی دا انتها پسندی منگا انتها پسند دا خیو که بدیو من خیلی سره وینی چی پا مور بانده سپی آلان ده ده ورطه گره ده ده ذاتی منده ده چه ذاتی که منگه خلال نواقعی کن من ده چه ازادی نمتاثره کن اصول بینی که ده ده پا خور بانده کتری آلان ده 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 چه ذاتی نمتاثره کن او ده بینی چه ده ده پا خدا بانده نور خلق لگیل اده من بچه ازادی نمتاثر که دا خود دله دی بغیرت دی دوست دی او رکن دا خود اصلا دا انسان ویل قابل نده انتها پسند خدا بیا خبر منگه انتها پسند یو خواه کده چا پی کنش دیگه و کنش دیگه منگه انتها پسند قالو و اذا قیل لهم کله چې ویلی شي دوی ته آمینو ایمانونه راوړئ کما آمن الناسو قالو وایي دوی انومینو آیا موږ ایمان راوړو کما آمن السفهاءو لکه څرنګه چې د بېوقوفو مؤمنانو ایمان راوړی دی دا خو دوی صحابو ته بېوقوف وي الله د خپل طرف نه څه وایي الا انهم خبردار دوی چې دي هم السفهاءو هم دوی بېوقوفه دي بوقوف خدي ولكن لا يعلمون لكن دي نبويجي فخبر بوقوف اي باندي واذا لقوا الذين امنوا او كلت من لو شدوا دا كسانو سرا ده بل خباثتي جدا منافقان ملوشي ده ايمان ولو سرا قالوا امننا دي من ايمان روليدي صدقنا كما صدقتم واذا خلو او كلت دي زان لشی و مذو او لار شدوی الى شیاطین اخبر شیطانانو تا شیاطین الشیطان چاہتاوی المتمردو من الجن والانس سرکشتا دا جناتو دا انسانان نچکم سرکشتی غیتاوی الشیطان مشتق من شیطانا دا مشتق دی دا شتننا شتن بود توی بیرون شتونون بعید العمق دا کویلی پوشکن آکر شیطان کسی متمرد بی اغتا شیطان زکوی لیمدادی شر و بعدی من الخیر شرک لیر مخی تلی در خیر نبعید دی نو داد شطانه یشتونو ندی او یا داد شاط یشیتو ندی نو که داد شاط یشیتو نشی نو پا ما بینده بطل حلق حرق دی پا مانا سر رزد دی پا نمون در نمون که باطلم دی نو شیطان با پلی وقتی دا نون با پکی زاید شیخا وإذا دخلوا تقلدوا إلى شيء زاند شيء إلى شياطينهم قبل الشيطان أنتا قالوا دي بيوي أغيتا إنا معكم بشك من قصتاس ملقريو قبلوا مشرانو توي صاحب يخصيب خبانا شكور من قصتاس سريو عليك ستا
ستاسو دلمن نم دی خدای نو بس من ستاسو دلمن لاندی یو گره دلمن لاندی سشف پویگی او بگر من ستاسو دلمن لاندی امن تاسو رای آغیت دا تسلی ورکن الک خبیث پر مختار تمالی دلیو آغی سر رای ندیوی انما کم منگ تاثر ایو انما نحن مستازئونا بے شک من توقی کون کیو پر مومنان پوری بی اظہار ایمان چی ایمان ورت ظاہر او اصل کی ایماندار مومنان خوری را جیب خلق چی من ورتوی من مومنان یو کنن چیرہ باندس کی دوڑے را باندی خوری خورا کنا نور چسه احسانات خیگلی را سر کئی داوی پور مگا سی توقع کو زم مومن ما یار زم مسلمان ما ناگان چه را بازی بسی چه خونه بکنو بادرنگ خوب کن بادرنگ را باندی بکن خوراک را باندی بکن سر را باندی بکن دا خو مگا ای پور توقع کو دا تاکید دیده ما که مستهزه به شیء المستخف به مصر على خلافه توی چه وشوش پور توقی کل من حق کر الاسلام فقد عظم الفرا فقد عظم الكفر کپر دیر کل او یا استیناف تی اشیاطین ورتوی جلیلنا معكم وإن صح ذلك فما لكم تدعون الإيمان بعد إيمان دا دعوه ولك وداخل من توقيكو الله يستهزئ بهم الله پاك بسداد توقيكو ورك دويتا الله يجزي استهزاءهم الله پاك بدويتا لدويد توقو استهزاء دا غير سزاب والدخل پاك ورك جزاد شیط هم اغسید اطلاع قرباندی کی دیشی خان اللہ یستازی بهم و یمدهم و